Bismillahirrahmanirrahim. Bunga user defined data type structure for different user defined data type دا مونږ سٹارټ کړی وو. مونږه مختلف پروګرامینګ اگزامپل وکتل. کنټینیو کوو د خپل کنسپټ. مونږ کوو غواړو که مونږ وکړو چې فنډامنټل ډیټا ټایپ کې د امپلوي په نامه باندې مونږ سره یو فنډامنټل ډیټا ټایپ نشته دی. اوس د امپلوي د ډیفرنٹ یوزر مونږ سره ډیفرنٹ ریکوایرمنټ دي چې د امپلوي ډیټا سٹور کی. نو مونږ غواړو چې مونږ یو یوزر ډیفاینډ امپلوي ډیټا ټایپ کریټ کو د سټرکچر په مدد سره. With the help of structure we are going to create, we are going to sketch, we are going to map a user defined data type label with employees. نو دلته مونږ څه وکړلو؟ مونږ غواړو چې د امپلوي یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ نو په دوزه کې مونږ یو سکیچ جوړ کړلو. په دغه سکیچ کې که مونږ وکړو د امپلوي آی ډي د امپلوي فور ایگزامپل دلته زه څه کوم دلته ما ولیکلو سټرنګ نیم م کړلو. دغه نه بعد م سټرنګ څه کړلو دلته م پوزیشن کړلو. دا م پکې ایکسټرا فیچرز نور واچل. دغه نه علاوه سیلري څه شی ده او جنډر یې مونږ سره څه دی. جنډر که فور ایگزامپل تاسو غواړو چې په میل فیمیل شکل کې د راشي دلته ما څه کړلو دا م 7 کړلو ایریا م کړله. خو اوس مونږ سره دا که مونږ وکړو انټیجر ټایپ دی، دا که مونږ وکړو کریکټر یا سټرنګ ایریا دا سټرنګ ټایپ دی، دا مونږ سره فلوټ ټایپ دی، دا مونږ سره د کریکټر ټایپ دی. نو د ډیفرنٹ نیچر ډیټا د دغه ای ام پی امپلوي دا چې کومې مونږ سره ویریبل دی په دغه کې مونږ سره دا ممبر شول. اوس مونږ غواړو چې مونږ انیشلایز کړو. دا مونږ څه وکړلو؟ مونږ د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ امپلوي چې کومې مونږ سره یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ امپلوي دی د دغه امپلوي ای ام پی مونږ یو ویریبل جوړ کړلو. په دغه ویریبل کې مونږ سره فلیکسیبیلیټي ده. څه فلیکسیبیلیټي ده؟ دا د ډیفرنٹ نیچر ډیټا په دغه سنگل ویریبل کې مونږ سره سٹور کېدای شي. زه به څه وکړم دلته به یو میسج ولیکم چې انټر ډیټا فار امپلوي. امپلوي دپاره څه وکړه؟ ډیټا انټر کړه. دلته به زه راشم نیو لاین له به راشم. په دوزه کې به ولیکم چې سی اوټ انټر امپلوي آی ډي. امپلوي آی ډي انټر کا سی ان. په سی ان باندې به زه څه وکړم؟ په دغه باندې به ما سره چې کوم د امپلوي آی ډي دلته به زه ولیکم مونږ سره ای ام پی ډاټ مونږ سره امپلوي آی ډي دلته به امپلوي آی ډي انټر کی. زما بیا ولیکلو چې انټر کا د امپلوي نیم. امپلوي نیم به زه په څه شي سره انټر کم؟ سی ان سره به زه د امپلوي نیم انټر کم. دلته به ولیکم ای ام پی ډاټ امپلوي نیم شولو. دغه نه بعد ما دلته څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې انټر امپلوي پوزیشن. پوزیشن کې ام جی آر منیجر سیل پرسن یا ایچ آر یا ایڈمن. په دغو کې مونږ سره د کوم پوزیشن والا امپلوي دی. نو دا به زه په سی ان دلته به ولیکم چې ای ام پی ډاټ پوزیشن. دغه نه بعد به زه ولیکم چې سی اوټ انټر امپلوي سیلري سی ان ای ام پی ډاټ سیلري. دغه نه بعد به زه ولیکم سی اوټ انټر جنډر. دلته به ولیکم چې سی ان کې دننه ای ام پی ډاټ جنډر. په دغه کې به مونږ سره څه شی راشي؟ جنډر. خدا باندې به مونږ سره ډاینامیکلی انیشلایز شي. دغه نه پاس به زه دلته یو میسج ورکم سی اوټ نیم آف یا دلته به زه څه وکړم؟ زه به میسج ورکم چې ډیټیل آف امپلوي. د امپلوي چې کوم ډیټیل دی دلته به زه ولیکم چې ای ان ډي ال دا مو بند کړلو. دلته به زه ولیکم ای ام پی آی ډي emp dot emp id دا به زه ختم کم cout
دلته به زه ولیکم EMP name دلته به ولیکم employee dot name دا به زه اینټ کم دغه نه بعد به زه ولیکم cout دلته به ولیکم EMP position دلته به زه ولیکم چې EMP dot position دا به زه نیو لاین له راولم زه به راشم دلته به ولیکم چې employee EMP position نه بعد مونږ سره salary ده د employee salary دلته به ولیکم EMP dot salary ENDL بیا به زه راشم cout دلته به ولیکم AMP gender EMP dot gender دلته به راشم ENDL اوس دا مونږ ډاینامیک انیشلایزیشن د یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د امپلوي وکړلو بیا مونږ ته ویلیو یا ډیټا پرنټ کړله زه به دا پروګرام کمپایل کم چې څه ایرر پکې ماته به وښیي دلته مونږ سره څه ایرر دی دلته مونږ سیمیکولن نه لګلی دا سټیټمنټ هم ټرمینیټ کړی نه و دا ایرر و دا به زه ریکمپایل کم کمپایلیشن کې تاسو کتای شو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو زه به دا رن کم دا به زه ایگزیکیوټ کم رن مکړلو چې انټر کا د امپلوي ډیټا نو امپلوي آی ډي فور ایگزامپل 101 ما انټر کړله دلته مو چې وکړو مجیب دا د امپلوي نیم ایڈمنسټریټیو پوزیشن باندې موږ سره دا ایڈمن دی سیلری څومره ده 1,20,000 جنډر یې څه شی جنډر یې موږ سره میل دی انټر مکړلو دلته تاسو کتای شئ موږ سره د امپلوي ډیټیل امپلوي آی ډي دا شو نیم دا شولو پوزیشن ایډمن دی دا موږ سره سیلری دا موږ سره نو ډاینامیکلی موږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دا موږ ډاینامیکلی انیشلایز کړلو بیا موږ پرنټ کړلو اول موږ چې وکړو دلته موږ یو سکیچ یا میپ جوړ کړو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د پوره موږ یو بلو پرنټ جوړ کړلو په دغه بلو پرنټ په بیس باندې موږ بیا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ډیفاین کړلو چې ډیفاین شولو موږ بیا دلته چې کړو ډیکلیئر کړلو ډیکلیریشن نه بعد موږ دا انیشلایز کړلو ډاینامیک هم انیشلایز کړو انیشلایزیشن نه بعد دا موږ بیا پرنټ کړلو هوپفولي چې تاسو ته به دا په ښه توګه سره دا کلیر شوي که تاسو ته کلیر وي نو خپل کمنټس کې موږ ته ولیکئ چې موږ ته کلیر شولو انشاءالله دا به موږ کنټینیو کوو په نور پروګرام ایگزامپل لپاره سره چې تاسو ته نور هم واضح او کلیر شي امید ده چې په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې به تاسو ته د امپلوي یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ډیکلیریشن او ډاینامیک انیشلایزیشن سکیچ میپینګ دا به تاسو ته کلیر شوی که کلیر وي نو په کمنټس کې موږ ته ولیکئ چې موږ ته کلیر شول او دا کنسپټ موږ به انشاءالله دا کنټینیو کوو په نیکسټ کلاس سره